او د آخر سر کې تاسو د خپل معلومات دلته لیکئ چې jag har دومره ورور. دا هم د tisdag کارخانگی 8 december ده. 8 december. Hur många systrar har de? وای څومره خویندې لري دوی؟ Ali har en syster. Emma har 2 systrar. همداسې دوی ته جملې جوړوئ یا وایي Han har en syster. آخر سر کې د خپل د ځان وایي چې تاسو څومره خویندې لرئ. دلته زو مخکې دا هم د tisdag 8 december کارخانگی ده. د امیر په هکله ده. ویل در lyssna på texten om امیر. د امیر په مورد کې یو تکست ده چې دلته QR کوډ کې ور باندې خبرې سوې ده. بیا دا چې ښه مو واورید بیا دغه سوالو ته جواب ورکوئ. Vilket språk talar han? کوم ژبه امیر خبرې کوي؟ پشتو، دری، kurdiska. Hur många bröder har han? څومره ورونه لري امیر؟ En bror, یو ورور. 2 bröder, 2 دانې ورونه. 3 bröder, 3 دانې ورونه. Hur många systrar har han? څومره خویندې لري هغه؟ En syster, یو خور. 2 systrar, 2 خویندې. 3 systrar, 3 خویندې. Hur många barn har han? څومره بچیان لري هغه؟ Ett barn, 2 barn, inga barn. یو بچی، 2 دانې بچیان او هیڅ بچی نه لري. دا هم د tisdag 8 december کارخانگی ده. د jag په مورد کې یعنی د تاسو خپل ځان په مورد کې دلته نیمایي جمله لیکل سوې ده. نیمه تاسو تکمیلوئ. مثلا اول سر کې وایي jag heter دغه شی. نوم مو لیکئ. Jag kommer från دغه مملکت. زه راغلی یم د دغه مملکت نه. Jag talar زه خبرې کوی سم په دغه ژبه. Jag bor i اوس چیرې ژوند کوم. Jag har دومره syskon دومره خویندې ورونه لرم. Jag är دومره år gammal. څو کلن یاستئ. Jag har دومره بچیان. دلته همغه تعداد لیکئ. بیا چې دغه تکمیل سو بیا ټولې دلته یو ګشت د هغې د مخ نه تکرار دلته لیکئ. هم د خپل لیکل هم دغه جمله چې تکمیل سوې ده ټولې دلته تمرینوئ یو ګشت بیا. دلته د onsdag 9 december کارخانگی شروع کیږي. یو تکست ده د آدم په هکله. دلته QR کوډ لري. دا تکست تاسو ته وایي او تاسو څو ګشت ورته غوږ نیسئ. دا ډېر لنډ تکست ده. فکر نه کوم ترجمې ته ضرورت ولري. ډېر آسان ده. دلته سوالونه یې ده. frågor یعنی پوښتنې. är Adam gift? آیا آدم واده سوی ده؟ Vad heter Adams fru? څه نومیږي د آدم خانمه؟ Hur många barn har Adam? څومره اولادونه یا بچیان لري آدم؟ دا هم د onsdag 9 december کارخانگی ده. ویل ده vad är din adress؟ وی ده تا adress چی شده؟ دلته QR کوډ لري. ویل ده titta på filmen. وی دغه فیلم وګورئ. titta många gånger. وګورئ څو ګشته. träna på att fråga och svara. بیا تمرین وکړئ چې پوښتنه وکړئ او جواب ورکړئ. دلته ویل skriv svar. دلته ولیکئ جوابونه. var bor du? چیرته ژوند کوې ته؟ vad är din adress? چیرته ده د تا آدرس؟ vad är ditt personnummer? او د تا personnummer چی شده؟ دلته خپله personnummerونه لیکئ. دا هم onsdag 9 december کارخانگی ده. این blanket یو فرمه. ویل ده titta på filmen, lyssna och läs. وی دلته یو فلم ده هغې ته وګورئ بیا
wagunise au weeway. Det hände onsdag 9 december کارخانگی ده. Vad heter du i förnamn? وای د تا اصلی نوم چی شده؟ لومړی نوم او اصلی نوم دلته لیکئ. Jag heter مثلا درخانۍ. Vad heter du i efternamn? څه نومیږي ته خپل تخلص کې؟ تخلص دی یا دویم نوم دی چی شده؟ فامیلی نوم. Jag heter Stanisej i efternamn. Var bor du? چیرته ژوند کوی ته؟ Jag bor i Arlof. زه ژوند کوم په آرلوف کې. Vad är din adress? تاسو خپل معلومات دلته اچوئ. دلته تاسو خپل معلومات ورکوئ. Jag bor i Elisitorpsvägen 19A. تاسو خپل آدرس بیاوئ. Vad är ditt personnummer? هر یو خپل پرشون نمبر دلته لیکي. Vad är ditt telefonnummer? دلته تلیفون نمبر مو لیکي. دا هم د onsdag 9 december کارخانگی ده. این بلانکت یو فرمه ده تاسو دا ډک کوئ. دا مو څو ګشته ډک کړې ده. انشاءالله مشکل پکې نه لرئ. بیا هم که کوم سوال پیدا کېږي تاسو کوئ سئ پوښتنه وکړئ. Vad är ditt postnummer? پست نمبر دی چی شي ده؟ 15 شمیره لري. هغه باید دلته ولیکئ. Vad är din gatuadress? gatuadress یعنی د تا د سرک شمیره او نوم چی شي ده. Vad är ditt förnamn? څه ده د تا اصلی نوم؟ Vad är din postort? د تا ښار کوم ښار ده؟ Vad är ditt telefonnummer? او د تا د تلیفون نمبر چی شي ده؟ Vad är ditt efternamn? د تا تخلص یا فامیلی نوم چی شي ده؟ Vad är din e-postadress? دا د تا ایمیل یاده یا ایمیل کلاره. ایمیل ده چی شي ده؟ دا torsdag 10 december کارخانگی ده. Well, de lyssna på musik från Lucia. وی غوږ ونیسئ دغه موزیک ته چې د لوسیه د محفل ده. دا هم یو بل موزیک ده. دلته QR کود لري. دلته هم غوږ ونیسئ. دلته یو تکست ده. دا د torsdag 10 december کارخانگی ده. د لوسیه په هکله یو تکست ده. Vi firar Lucia den 13 december. وایي موږ تجلیل کوو لوسیه محفل 14 december کې. Vi går i ett Lucia-tåg. وایي موږ یو قطار یا د یو ریل په شان ځو. Ett Lucia-tåg går och sjunger. Sjunger sånger. ویل د یو لوسیه توګ زی بدلی وایي. Man lyssnar på Lucia-tåget. او نور خلک هغوی ته غوږ نیسي. Man äter lussebullar och pepparkakor. وایي څوک دغه وخت کې یو لوسیه بولر چې کته بیا تصویرونه یې تاسو ته ښیم د زعفران نه جوړ سوې ده هغه خورو او یو رقم بسکیت یا کلچې ده هغه خورو. Man dricker glögg. او دا یو رقم نوشیدنی ده چې د مسالو نه جوړ سوې ده. وی glögg هم چیکو. Lucia har vita kläder och ljus i håret. وی خپل لوسیه دغه چې اول نفر دلته ولاړ ده دا لوسیه ده چې په سر شمونه ده. وایي لوسیه خپله یې سپین کالی لري او ویښتان هم روښانه ده. یعنې مقصد یې زیړ ویښتان لري. Det är mörkt på Lucia. هر وخت وایي چې دغه محفل نیسو دا ډیر دغه وخت کې تاریکي. Lucia-tåget kommer med ljus. وایي دغه توګ چې راځي له روښاني نه
روښاني سره راځي، یعنی په سر شمونه ده، نورو په لاسو کې شمونه ده، په تاریکي کې دوی روښانیانو سره راځي. دلته د لغتونو معنا ده این لوسیه دغه جلکې چې په سر شمونه ده دې ته وایي. ات لوسیه ټول قطار ته یې وایي. خونګر بدل ویلو ته وایي. دغه لوسیه بل دې ته وایي د زعفران نه جوړ شوی ده. یو رقم کلچې دي. ګلوک یو رقم نوشیدني ده چې په منځ کې کشمش و بادام و دا شیان هم لري او یو نیم پلا پکې لږ شراب هم شته. پیپرکاکه یو رقم بسکیټونه یې ده. اتیوس یو شم. فیرر تجلیل کول. دغه تکست راوړئ بیا دلته لیکئ. دغه تکست دلته لیکئ او دلته هماغه لغتونه تکرار راغلی ده، خو یو نیم جایونه یې خالي ده. تاسو هغه جایونه یې چې خالي ده تکمیلوئ. مثلا دې ته چی شي وایي؟ لوسیه. دلته لیکئ دا تکمیلوئ. این لوسیه، این لوسیه توگ، دا ټولې تکمیلوئ. کارخانگیان ما هم دومره و د دغه هفته. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. که بیا هم تاسو ته سوال پیښیږي تاسو کولی سئ چې ما سره په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ. ښه وخت. خدای پامان.